وایي دا چې غمجنې شوګیرې کوي دا چاته کوي، دا چې غمجنې شوګیرې کوي دا چاته کوي، او لکه مرغۍ په غنو شپې کوي دا چاته کوي. او ته خپل غمجن اواز رسول چاته غواړي، ته خپل غمجن اواز رسول چاته غواړي. دا کله کله چې ټپې کوي دا چاته کوي. او چې د خیري اوسي د شونډې دعاګانې کړي، چې د خیري اوسي د شونډې دعاګانې کړي، په دعاګانو کې خیرې کوي دا چاته کوي. او دا تا ته چا دي در زده کړي د سایل سندرې، دا تا ته چا دي در زده کړي د سایل سندرې، چې په سندرو کې ګیلې کوي دا چاته کوي. لږ اوس پکې بخښنه غواړم او یو بل غزل به ترنم کړي بس اجازه دي. ستا د نظر ورتبه ګلونه سپینوي کما، زار به دې د تراړو شونډو په سر لیکمه، زار به دې د تراړو شونډو په سر لیکمه. وینې خوږ سترګې به ستا کوڅې له راوړمه، وینې خوږ سترګې به ستا کوڅې له راوړمه. در به شم راټول به دې ګودرې د زړګي کمه، زار به دې د تراړو شونډو په سر لیکمه، زار به دې تراړو شونډو په سر لیکمه. نه به ستا او نه خپل ارمانو نه خوب ته پرېږدمه، نه به ستا او نه خپل ارمانو نه خوب ته پرېږدمه. شور به دې پلیتو کې د بنګړې کمه، زار به دې د تراړو شونډو په سر لیکمه، زار به دې د تراړو شونډو په سر لیکمه. ډېره موده پس مې د زړه کلي ته راغلی دي، ډېره موده پس مې د زړه کلي ته راغلی دي. نن به دې هوښیار خیالونه لیوني کمه، زار به دې د تراړو شونډو په سر لیکمه، زار به دې د تراړو شونډو په سر لیکمه. تا ته د سایل د زړه ګل دشتې کړې لمبا لمبا، تا ته د سایل د زړه ګل دشتې کړې لمبا لمبا. زه به ګلالې پستا تصویر له اننګي کمه، زار به دې د تراړو شونډو په سر لیکمه، زار به دې د تراړو شونډو په سر لیکمه. ډکې بیکلي بخښنه غواړم او زه به یو بل غزل هم یم د غني خان بابا. غني خان وایي خو چې مینه مې کوله خبر نه ومه، چې د ورځې مازدیګر او ماښام هم شته، او لکه زرکه د سپرلي وم په چړچقو، خبر نه وم چې ښکاري سره دام هم شته. او د نیازبینې ښاپېرۍ په بستر پروت وم، د نیازبینې ښاپېرۍ په بستر پروت وم، خبر نه وم چې رقیب مې په بام هم شته. او سپینه شمع د محفل په خندا وایي، د رڼا سره د سولو سمام هم شته. او د ساقي په سخاوت باندې مدهوش وم، د ساقي په سخاوت باندې مدهوش وم، خبر نه وم چې تښتېدی له جام هم شته. او زو ورځو چې د ملا دروغ معلوم کړو، زو ورځو چې د ملا دروغ معلوم کړو، دی وایي هلته د مستۍ انتظام هم شته. او ملګرو د نیازبین صاحب هم ډېر زیاته مننه، خوږ مشر سرجي خوړدل
الله پاک دې ته خوشاله او آباد ساتي ډېر مینه ناکو د پښتو ادب باندې او ډېر پوخ انسان دی الله پاک دې ته خوشاله ساتي ټوله دنیا منلې دی وایي څوک د چاته نه وایي ما ټوله دنیا پېژني زه خپل عنوان خپله مضمون یم پښتون یم نو الله پاک دې ته خوشاله ژوندي او کامیاب او په صحت باندې سپروک ساتي سرجي ستا دعاګانې موږ ته زموږ لپاره پکار دي خلک